Assalamu alaikum dear viewers. Welcome back to our YouTube channel The Bio of Belief. The Bio of Belief دا ستاسو خپل چینل دی. په دې چینل به تاسو ته د مختلف بوکس مطلب د هغې ریډینګ along with the translation مطلب هغه به میلاویږي. خو د دې نه مخکې تاسو ته یو ریکویسټ دی چې تاسو مطلب ویډیو لایک کړئ او د دې سره سره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. So موږ د 6th class unit number 5 democracy یعنی جمهوریت دا سٹارټ کړو. نو نن به موږ ډسکس کوو یو پیراګراف چې هغه دی This is the age of democracy وایي چې نن سبا یا مطلب دا دی چې اوس د ډیموکراسي ایج دی یعنی د جمهوریت وخت دی. Most countries of the world have this form of government. په دنیا کې چې څومره هم ملکونه دي نو په هغه کې مطلب د ډیموکراسي ګورنمنت دی مطلب ډیموکراسي فارم آف ګورنمنت دی. There are a few countries which still have kings. خو اوس هم زموږ سره په دنیا کې څه کنټریز داسې دي چې په هغې کې مطلب د ملک چې کوم مشر وي هغه کینګز وي مطلب بادشاه وي یعنی مونارکی ده صحیح. But even some of these are now democratic. لیکن په هغه کې ځینې اوس هم داسې دي چې هغه سری ډیموکراټیک دي یعنی په جمهوریت باندې څه کوي مطلب ملک چلیږي. یعنی جمهوریت مطلب دا دی چې دلته عوامو ته مطلب دا رای اصلي چې هغه خپل مطلب د ملک چې کوم مشر وي وزیراعظم وي هغه منتخب کړي. خو اوس هم زموږ سره څه ملکونه داسې دي چې په هغه کې مطلب د بادشاهت هغه سیستم را روان دی. لکه که تاسو سعودي عرب ته وګورئ دوبۍ ته وګورئ نو هلته بادشاهت سیستم اوس هم را روان دی. Their kings though honored is the highest figure in their nation. و چې په دې بادشاهت کې چې د کم کینګ وي دا ډېر مطلب دته غټ عزت ورکولی کېږي دا ډېر یو هایست فیګر وي مطلب ډېر په ښه مطلب سټیج باندې وي. خو څه کېږي do not manage the government but دیو د ګورنمنت په ښه طریقه باندې نه منیج کوي. Our country Pakistan also has democracy. چې کوم دی پاکستان نو په دې کې هم ډیموکراسي یعنی جمهوری حکومت دی. It is known as the Islamic Republic of Pakistan. او پاکستان مطلب د کنسټیټیوشن یعنی د آئین مطابق د نوم دی Islamic Republic of Pakistan. According to the law of our country which is زمونږ د ملک د قانون مطابق election are to be held after every 5 years. وایي چې زمونږ په ملک کې د جمهوریت د بقا لپاره د جمهوریت حکومت د باقی پاتې کېدو لپاره په کال کې په 15 کاله بعد زموږ سره څه کېږي الیکشن کېږي. after every 5 year یعنی هر 15 کاله بعد څه کېږي الیکشن کېږي. خو د بدقسمتۍ نه پاکستان چې آزاد شوی دی ټیل ناو چرته هم یو حکمران خپل ټینیورشپ یعنی 15 کاله نه دی پوره کړ. یعنی هغه په منځ کې څه شوی دی د هغه حکومت مات شوی دی او کله چې 15 کاله پوره نشي حکومت مخکې مات شي نو د دې د وجې نه ملک ترقي نشي کولی. سو دا زمونږ د ملک ډېره غټه بدقسمتي ده. In the election the people elect a certain number of persons as their representative for the National Assembly of Pakistan. اوس په الیکشن کې څه کېږي وایي په الیکشن کې څه خلک څه کېږي هغه الیکټ کېږي. ونې مطلب ځینې خلک داسې وکړي چې هغه خپل منتخب نمایندګان یا کندیډیټس هغه له ووټ ورکوي او په دې کې زموږ سره هغه خلک بیا د دې رهنمایي کوي چېرته په نیشنل اسمبلی کې یعنی په قومي اسمبلی کې بیا د دې خلکو نمایندګي کوي. Similarly people of the provinces elect member for the Provincial Assembly.
او همدغه شانتي زمونږ سره په پروینشل پروینسز کې زمونږ سره څه کېږي، هلته خلک الیکټ کوي. پروینسز مطلب په صوبو کې زمونږ سره هم الیکشن کېږي او د هغې په بیس باندې مطلب بیا پروینشل اسمبلی ته هغه ممبر لیږلی کېږي او بیا هغې کې مطلب هغه د خلکو ریپرزنټیټیو وي. یعنې اوس چې کوم ووټونه وشو نو په دې کې زموږ سره څه وړه سیټونه او څه غټ سیټونه، نو مطلب دا دی څه په نیشنل اسمبلی سیټونه ان ایچ ورته وایو، او بل زموږ سره پی کې او مطلب پروینشل اسمبلی چې کوم ورته وایو مونږه، نو د دې په بیس باندې الیکشن څه شو هغه سرته ورسېده. اوکې، د پروینشل اسمبلی elect member for the senate. اوس د پروینشل اسمبلی یعنی د صوبې په سطح باندې چې کوم ایم پی ایز مطلب راشي نو هغه څه کوي، هغه بیا سلیکټ کېږي ایز د سینټ دپاره فار د سینټ. The Senate and the National Assembly are the two houses of the parliament. which the Senate او National Assembly دا زموږ سره دوه houses دي د پارلیمنت. یعنی پاکستان کې پارلیمنټری سیسټم دی چې په دې کې دوه houses دي، یو ته موږ نیشنل اسمبلی وایو بل ته موږ سینټ وایو. اوس نیشنل اسمبلی چې کوم دی نو مطلب دا دی چې دې کې زموږ سره ایم این ایز ممبر اف نیشنل اسمبلیز دا څه کوي، دا منتخب کیږي. The parliament and the member of the provincial assembly elect the president of the Pakistan. اوس په پارلیمنت او د پروینشل اسمبلی چې کوم وي د دې خلک د کوم ایم این ای او ایم پی ایس چې کوم زموږ سره دا پاس شي نو بیا دیو څه کوي، د ملک صدر څه کوي هغه منتخب کوي. پریزیډنټ مطلب صدر. The president nominate the leader of the majority party of the national assembly to be the prime minister of Pakistan. د وزیراعظم شپ چې کوم مطلب د ملک وزیراعظم د څوک وي نو بیا چې هغې کې زموږ سره د کومه پارټۍ سیټونه مطلب سیوا وي هغه مطلب په میجارټي کې وي نو بیا د هغې پارټۍ چې کوم چیرمین وي یا مشر وي هغه څه کوي، هغه د ملک پرایم منسټر وي، یعنی د ملک وزیراعظم وي. سو د دې سره سره دا یونټ زموږ سره څه شو، دا ختم شو. نو تیم کې څه وایي، which democracy is a type of government in which the citizens rule their country through their representative. which زموږ سره جمهوریت داسې قسمه ګورنمنټ دی چې په دې کې زموږ سره شهریان چې کوم وي، هر یو شهري مطلب هغه څه کوي، هغه حکومت کوي په ملک کې د څه په ذریعه، د دیو د رهنما په ذریعه باندې. A democratic country is governed by the law. او په democratic country چې کوم وي نو دا زموږ سره د یو قانون انډر څه کېږي، هغه مطلب چلولی کېږي، ګورنمنټ پکې کېږي. while the people are given the freedom of expression and movement. او مطلب خلکو ته د هغه ازادي مطلب فریډم مطلب ازادي، هغه په خپل خیالات او د خپل اظهار مطلب داري په دې کې سي هغه ازادي. So دا last portion of the democracy. hope so چې تاسو به په دې سبق باندې پوه شوي. اوس په دې لیسن کې چې څومره هم ډیفیکلټ ورډز دي نو هغه به د دې ویډیو په ډسکرپشن کې د هغې مطلب الفاظ باندې تاسو ته میلاو شي. Thank you for watching.